إذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم في الله شك فاتوا السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا ولتعودون في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعد ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاف كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيبه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمال كرماد اشتدت به الريح فيها من عاصف لا يقدرون مما كسبوا ولا شيء ذلك هو الضلال بعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقالوا الوفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم تغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة تجد من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يعز الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجعلني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يغفرون من تشخص في الأبصار موتوا ومتني رؤوسهم لا يرتدوا لهم تعرفون مغفرة الهواء وعذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن
الذين ظلموا أنفسهم تبين لكم قد فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم عند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. امیر سے دا طلباء شاته کینو ملمانه راځي بیا مخې ته کینو. سورہ ابراہیم پر نزول کی دعا آیم پس سورہ نوح او ترتیب د سورتونو کې څوارلسم نمبر دی پس د سورہ رعد نه. په دې سورت کې ترغیب تبلیغ ورکړي او تذکیر بایام الله. ترغیب تبلیغ او تذکیر بایام الله. تذکیر بی ایام اللہ یعنی پند و نصیحت ورگئی پا عذابون دا اللہ باندے چچانا فرمانی کردی دا نوغی دا اللہ عذابون ورکڑی دی. ربط دا صورت دا ما سبق سرا پا گن وجوہ باندے دے. یو دا چمک کی صورت کی ویل سیالم الکفار لمن اقبر دار کافر تا پتہ لگی چه آخر کے انجام دا نجات انجام دا کامیابی بدا چاہی. نو دا تفریح اخرویو نو دی صورت کے انجام دا غی ذکر گئی پا دنیا کے چه چانا فرمانی کرے وا نداغی دنیا انجام گورا دا دنیا انجام ہم دا تباہ دے. اشارہ دیتا چھتا چاہد اللہ نا فرمانی اکڑا نو آخرت بے ہم دا تباہی اور دنیا بے ہم دا تباہی. یا مخی صورت کی ہوئی وسخر الشمس والقمر نورس فرمایا اللہ تابدار کری نو دا بطر کالا پوری نو دی صورت کی دو دیر شمایات کی ہوئی دائبین دا با ہمیشہ ترسو پرش دنیا بعد دا نو دا نورس فرمایا دا بتابداری یو با پخفل ٹیم راخیجی او بل پخفل ٹیم یو با پخفل ٹیم پریوزی او بل پخفل ٹیم باندے. یا مکی صورت کی سوار لسم آیات کی ویلیو وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ ندا بلن دا کافرانو غیر اللہ تا الا فی ضلال مگر پا گمراہی کے چاہی گمراہان گمراہان دی. نو دی صورت کے داغے ووٹ باندے ترقی ورگئی دیار لسم آیات کے وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا ولتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. دا حق پرستنا فرمانی کڑے وا نو آواز دا غیر اللہ غیم دا گمراہی و دیم بحالاک شین. یا مکی صورت کی مثال ذکر کر دا عمل دا مشرک دی صورت کے بل مثال ذکر گئی دا عمل دا مشرک دا دیو اجنے ورپسی راڑو. یا مکی صورت کی ویلو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ
منستانه مخی انبیاء لے گلیو نو دی صورت کے دا انبیاء دا قربانہ نمونہ پیش کئی لگاو گورا ابراہیم علیہ السلام تا یا مخی صورت کی نفذ شرف دعا وا چھ بغیر دا اللہ نا برسوک لائق درہ مدد کی دو نشتا نو دی صورت کی ترغیب فی تبلیغ چدا مسئلہ مخلوق تورا سوا مخلوق تے بیان کا یا مخی صورت کے آیت نمبر 23 کے ویلو والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب ملائک با داخلی پا دی باندے دا ہر دروازینا نو دی صورت کے دروشتم آیات کے پاغی باندے ترقی دا تحییتهم فیہا سلام پیشکا شاید دے ملائک با دیتا سلام سلامی ملائک بہتا سلامنا کئی یا مخی صورت کے ویلو اولائک الاغلال فی آناقہم پینزم آیات کے اولائک الاغلال فی آناقہم نو دی صورت کی یوکم پنزوستم آیات کے پاغی باندی ترقی دا آیت نمبر 49 وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ زنجرون کے بطول شوی سرابیلهم من قطران وتخشى وجوههم النار نو دی صورت کی ترقی و پما سبقا دے وجنہ اور بسیرانو امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دنور صورتنا پواقید ابراہیم علیہ السلام شیخ بلا بی بی و بچے خوشی بیابان کی پری خودی ہو دا صورت ممتاز دے پواقید ابراہیم علیہ السلام شیخ بلا بی بی و بچے خوشی بیابان کی پری خودی ہو دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا تکالیف دا انبیاء و اجمالاً چھ بدی صورت کے تکالیف دا انبیاء آئے اجمالاً بیان کری دی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا مثال دا مسئلہ توحید و دا شرکو تے بدی صورت کی مثال دا مسئلہ دا توحید و دا مسئلہ دا شرک خوردلے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا دے باندے چھ انبیاء اللہ دا قومونو بجبہ لے گلی ہو چھ انبیاء اللہ دا قومونو بجبہ لے گلی وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومہی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا الزام بیان دے الزام دے شیطان بخبل متبعینو شیطان بخبل تابدار باندے الزام لگئی دو اجتماعات کے دارنگی دا صورت ممتاز دے پسالور زل لفظ علم چبدی صورت کے سالور زل لفظ علم خوب ذکر کرے دے خلاصہ صورت پدی صورت کے اول اتا آیاتنا بطور تمہید اول اتا آیاتنا بطور تمہید یعنی راتلون کی مضمون تاللہ رسمائی بیا سلور زلا لفظ علم سلور زلا لفظ علم اول علم نبات جدال المشرکین مع الانبیاء او دا نحم آیاتنا شروع کئی علم یاتکم نبع الذین من قبلکم اول علم نحم آیات کے
او داغین بعد جدال المشرکین مال انبیاء دین لفظ علم آیت نمبر 19 نلسم کی او داغین بعد جدال المشرکین احوال المشرکین فیما بینهم احوال المشرکین بخبل میانس کے ذکر کئی درم علم آیت نمبر 24 کے سلیلشتم کے او داغین بعد الامثلۃ للفریقین دوارو ڈالو مثالنا ذکر کئی دا مومنانو او دا مشرکینو سالورم لفظ علم آیت نمبر 28 اتشتم کی او دین بعد زجر و تخریف منکرین تا او واقعات ابراہیم علیہ السلام لترغیب اول اتا آیاتون بطور تمہید بیا سالور زر لفظ علم اول علم نباد جدال المشرکین مال انبیاء دیم علم نباد احوال المشرکین فیما بینهم احوال المشرکین اخوال میانس کی دریم علم نباد الامثلۃ للفریقین دوار ڈالو مثالنا سالورم علم نباد زجر او تفریم منکرین تا او واقعات ابراہیم علیہ السلام بطور دو پارد ترغیب سورت زوات الرام ندے نو اول کی حکمت نزول دا قرآن کریم او ترغیب ورکی قرآن کریم تا چه قرآن اللہ صلی اللہ علیہ گرم مقصد دا قرآن سو الف لام را اللہ پوئی بمانا دی حروفو کتاب انزلناہ الیکا تنوین دا پارد تعظیم رازی دا دیر لوح مرتبے والا کتاب را لے گلے منگا تاتا لتخرج الناس من الظلمات الى النور دیر پارا چھو باسی خلق لرا دا تیرون لڑا تا دیر ہم قرآن را لے گلے ہو چھے خلق دا تیرون راو باسا رنا تا نو دا امیدیول چھے قرآن ہم دیر را لے گلے تراؤ کی پہ ختمونا ہوکا او پیسی پیو گاٹا دیر ہم ندی ویلی چھے ما دیر را لے گلے ہو چھے تمڑی پس پہ ختمونا پہ کوا او پیسی پہ گاٹا دا اندی ویل چه ما دیل را لے گلے تو پیدا خلق نوٹونا غوارا دیلا میں را لے گلے چه تا خلق دا تیارین رنا تراو باسا کتاب ننظرناہو الیکا دا کتاب را لے گلے منگا تا دیل پارا چوکی خلق لرا دا تیارون رنا تا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ بَحُكُمْ رَبْ زَيْبَانْ دِي لَا صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ دا بدل مخینا لا رید غالب سائل شوی زانتا اللہ اللذی او دا بدل حمیدنا اللہ غزات لہو ملک السماوات والارض شغل و اختیار دے دا براو دخکتا وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ او حلاکت کافران اللہ من عذاب شدید عذاب سخنا اس کافران سوک دی دا غی نخصدا نفیدادا چھ دین اڈو پیجنینا دین دا توجہ نکی دین کار نکی اب اصلا کا زناور دنیا مقصود دا خراس کا و سوٹا کو الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ آغا کسان چاہی غرقی جوند دنیا پا مقابل دا آخرت کے
ويصدون عن سبيل الله او صرف دام نه چې دنیا ګټي ويصدون عن سبيل الله خلق باندې د الله د کتاب نه دایم کار دی دنیا خو ځان لا چې دنیا ورګي او دین پرې دي خو خلق هم د الله د کتاب نه باندې ويصدون عن سبيل الله او خلق باندې د الله د لارې نه د الله د کتاب نه ويبغونها عوجا او لټي دی لکه ګواله د خدای کتاب هغه ته غلط نسبتونه کوي د الله کتاب بدی وي د الله کتاب بد وي د الله کتاب نه خلق باندې دیگه هدایت نشته او دې ته ضرورت نشته ويصدون عن سبيل الله خلق باندې د الله د لارې نه د الله کتاب نه سبیل الله د الله کتاب لگا قرآن اگه تخفل سبیل اللہ ویلے قل هذه سبیلی ادو الاللہ ویسدون عن سبیل اللہ خلق بندی دے اللہ کتابنا او لٹی دی لوکا گوالے اولائک فی ضلال بعید دغا کسان دی پا گمراہ لرکی دا حقنا گمراہ کے پراتی دی اولائک فی ضلال بعید دا کسان دی بگمراہ لرکی دا حقنا مف کی صورت کی سوار لسم آیات کی ویلیو آیت نمبر 14 لہو دعوت الحق والذین یدون من دونه لا سجیبون لهم بشیئن إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ندلتوي أولئك في ضلال بعيد دا کسان دی بگمراہ لرکی دا حقنا وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه اور ندے لگلے منگایا پیغمبر مگر پلا پلے جر اخبر قوما پجور اخبر قوما لکہ دے قوم لہجہ چی ہو دے قوم خبری نفاقی باندے قوم خپوئی گی دیو جی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلم الناس على قدر عقولهم خلق تا چه خبره که دا آغد عقل مطابق کوا اس دا امیانو تارمی اتوائی دا شکلی اول دے اور دا پکی صغرا شو اور دا پکی کبرا شو اور دا دے سے گوڑ وڑو سار دے دائی نتیجہ شوا امیانو تا دا آغی مطابق خبره کو چه غی بھی پوئی گی مولیانو تداغی مطابق کو چاگئی پی پوئی طالب تداغی مطابق کو چاگئی پی پوئی گی طالب تداغی مولیانو خبری روانی کی نو طالب غریب خلادور استعداد نہیں ہے او تاڑم شے تو تا پاگا لے جاشے نو داغنا باغ اخبر ایر کے ہر سڑی تداغی مطابق خبرہ کو چاگستا خبرہ بانی پوئی گی اللہ انبیاء ذکر قومون بجبر آلے گل یوغل حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو دل مدرسہ کے ناس تو اگر اکثر دے دا کہ زمانگا باغو دا تراغا بر اللہ نے پورے دا ٹول پٹے ہو نو دے دا سر تے دا لگا جمعات جوڑ کرے ہو مدرسہ دی کے بے درس کو اور بیا ټول برجای چین د دې نه خو دا ټول بیا باغو بیا موږ نو کورونو له ځای نه جدا جدا کړل نور ځای نه واغستله او ما ته ویې تاله دا مدرسې سره ښه دی ما ټیک شوه دا مدرسې سره ځای راکړه بیا هغه سر ته پکې ما کور جوړ کړ
بیا کشر ورور د ما کور وړوکی دی که دا دراک باچا صاحب هم راته ووی میجر صاحب هم یې ورکړه والله نو ما ځواب دي نو هغه دا والله ما تقسیم نه وروسته ورکړه نو دی پهلوه اودسونو ځای نه دی خوا دا ځای پاتې شو نو دی کې بیا ما کور جوړ کړ بیا چې امان وفات شو دغه کور به هم مدرسې له ورکړه او دی خوا دا دیره وه نو دی ته رالمه نو دا باغ و نو شیخ القرآن به چې د درس نه فارغ شه یا سهار مونځ به یې وکړه نو رمبې به یې راواغسته دې باغ کې به یې کله سبزي کرله او کله یو څه کله بل څه یو ورځ ته ما رمبې واغسته ما یې راکړه زه یې ګوډوم نو ما هغه سبزي ګوډول شروع کړم الله ځان له بل رمبې راواغستو نو ما ورته ما درنه دې له واغست چې ته کار نه کوې دا زه دې له کوم چې ګینې زما ضرورت دی دې ته دا خو زه دې له کوم چې بدن مې ښیي نو ما ته ټیک دی نو کوې نو یا چې هغې نه فارغ شم دغه به په کټ کې بیا ډډه به یې وواله نو شیخ القرآن کټ کې ډډه والې وه دې کې یو 10-12 کالج هلکان راغلل زموږ د کلي یو هلک و هغه سره ملګري و هغه رالل چې رالل شیخ القرآن ما ته ویې راوړه کټونه دې واچو کټونه ما واچول ای کېناستله ما ته یې ویې دا که چای راوړه د کوره نو هغه هلکانو تپوسونه شروع کړل د شیخ القرآن نه مختلف تپوسونه یې کول او شیخ القرآن په ساده ژبه کې هغې له جوابونه ورکول او پویه کولې نو هغه هلکان زموږ کلیواله ته وایي هلکه وایي تا خو موږ سره ډېر زیاتې کړی دی تا موږ مخکې ولې مولانا صاحب خوا ته نه راوستو نو هغه ورته وایي موقع نه وه جوړه شوې نو یاره جي دا تپوسونه موږ د ډېرو مولیانو نه کړي دي خو موږ تشفي نه شوې موږ پوه شوي نه یو او تاسو ډېر ښه پوه کړو نو شیخ القرآن وخندل وی ما مور سره وخت ډېر تېر کړی چې مور سره وخت تېر کړي نو هغه د مور په ژبه پوهېږي زما مورنۍ ژبه پښتو ده نو ما درته په سوچه پښتو کې وی ځکه نو هغې وخندل وی او جي دا خبره ده مو چې نورو مولیانو څخه به لاړو نو هغوی به وی ایثار صاحب د جاده درله ذبحه کومه دا موږ به په پته پوه نه شو چې دی پښتو وایي که دی لا اله الا الله نشته معبود برحق نو معبود عربي او برحق پارسي سوچه پښتو به یې نه وي نو موږ پې ځکه نه پوهېدو طالب غریب چې په سبق نه پوهېږي د هغې نقصان د طالب نه د هغې نقصان د ملایي ولې طالب غریب هغه خو ابتدایي کس دی کتاب وایي سبق وایي مولوي صاحب چې ورته سبق وایي نو هغه نیمه عربي وایي نیمه پښتو وایي نو طالب وایي اول خو د ده د خبرو ترجمه پکار ده چې اول د استاد د خبرو ترجمه وکړم د کتاب به وروسته بیا کوو ځکه هلته د استاد په خبره نه پوهېږي استاد چې سوچه ساده پښتو وایي نو شاګرد په سبق باندې بیا ښه پوهېږي او دا ما طالبګیرۍ کې دعا کړو چې الله ما د لهجه صفا راکړي ما به دا دعا کوله چې هر څومره ګران سبقي او هغه زه ووایم نو طالب به دا نه وي چې دا مشکل دی او ګران دی او د هغې وجه دا ده چې ته په یو سبق پوهې او ته په ساده ژبه کې ووایې نو ستا مخاطب پې پوهېږي او چې ته ورته وشخړ جوړ کړې او نیمه عربي نیمه فارسي نیمه پښتو یې د هغه نه هغه خپل شته هېر شي ته ورته ووایه ما ته جي په پښتو کې سبق ووایه نشي ویلی درته هغه به درته بیا هغه ګډې وډې وایي نیمه به عربي نیمه به پښتو یې نو یا یې سم عربی کې وایه یا یې سم پښتو کې وایه که نه نو نه یې سم عربی کې وایي یا نه یې پښتو کې وایي او فارسي بانانو کې یو کلی دی
نو پښتانه ته یو خوا دي فارسی بانان ته بل خوا دي نو دغه کلي نه خپله ژبه ګډه وډه شوې ده نو ای چې څوک چېرته پټي ته لاړ شي نو دی ورته وایي اوهو د پولې په سر لار ده د پټي په منځ کې چغه مېروي په پوله لار سي نو پټي کې ولې ځې نو د پولې په سر لار ده د پټي په منځ کې چغه مېروي څنګ بغل مې زنم بوک به دې راواړوم ترافي باندې په ګټه ولم نو دې باندې باندې راواړو نو هغه فارسي او هغې ګډوډ کړي دی هغې خوا کې دی شاه منصور مې پله یو کلی جنګي ډېر ورته وایي نو هم دغسې د پنجاب نه راغلي آباد شوي نو نه پښتو سمه او نه فارسي اردو نو هغوی چې ورته وایي پټي کې زمونږ د میرې دا پټي اکثر کوي چې میره کې ورته وایي چې هلکه اوبه شته نو هغه وایي پوله پوله جاسي سپرمای لاندې بتک دی پانی میں ملانا پھر بوجھا تک دی په دې پوله پوله ورشه وایي سپرمای د بوټي د لاندې بتک پروت دی بتک کې به اوبه وي او پانی د ملانا پھر بوجھا تک دی اوبه ته اوس کړو بیا به کې بوجھا کېده نو چې دا بوجھا تک دی نو هغه نه ورته څه زده کړي سوچا پښتو نه وایي نو بیا وایي دا د امیانو درس دی مونږ د علماو درس کوو که نه نو د علماو درس ته څه د علماو کې خو دومره دی چې ګرانې کې طالب درنه ټکې زده نه کړي نو تا څخه لس دورې وکړي او هغه درس نه شي کولی تا سره کال تیر کړي او یو کتاب زده نه کړي نو بیا ورته وایي دوره درته اوس کوم د نحوې دوره تا ورته په کال کې څه توره وکړه چې ته به ورته په میاشت کې وښې عدل د میا وڅلوېښت ورځې تېرې کړي او قرآن زده کړي چې درې کاله مسلسل راشي قرآن زده کړي او ته ورته ټکې نه تېزو روی که ته اوس د پویه کې نه مقصد پویه کول خو نه که خپله مولایي ښکاره کولي چې په خپله ژبه باندې وایي زه ته ځان ته برابر کړم چې په خپله ژبه باندې وایي نو هغه سړی پویه کولی شي په خپله ژبه نه وي نو هغه بل نه شي پویه کولی انبیا الله د قومونو په ژبه رالېږل فارسي باندې چې هغه سوچه فارسي ښه مزېداره وایي نو هغه خوند کوي پښتون دی ښه ښکلي سوچه پښتو خپله وایي چې یوسف زی نو هغه فضرب بعصاک الحجر ووهه په خپله امسا باندې ګټه په خپلې ډانګورای باندې ګټه په خپلې لښتې باندې ګټه چې پټېوالي نو هغوی ووهه په لکړه باندې ډبره نو خپله ژبه وایه نو چې خپله ژبه نه وایي نو بیا ګډې وډې وایي نو وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه نه لېږلی مونږ یو پیغمبر مګر په لبو لهجه د خپل قوم لیبین لهم دې دپاره چې څرګند کړي دوی ته احکام تبیین الله راځي چې کله ته په خپله ژبه خبره وکړې فیضل الله من یشاء نو موږ د ګمراهۍ وي الله په هغه چا باندې چې خوښې شي ویهدي من یشاء او توفیق ورکوي چاله چې خوښه شي د الله او دا الله دی غالب او حکمت والا ولقد ارسلنا موسی بآیاتنا ترغیب تبلیغ تاکي سره لګره موږ موسی عليه السلام زموږ په دلایلو باندې نو موږ ښه قوم تیارونه رڼا ته وذکرهم بأیام الله او پند ورکړه دوی لره بأیام الله په عذابونو د الله باندې دا ورته ووایه چې وګوره د الله عذابونه پرې راغلي چا چې نافرماني کړې وه او ایام نعمتونو ته هم وایه وذکرهم بأیام الله پند ورکړه په نعمتونو د الله باندې چې چا تابعداري د الله کړې ده الله په نعمتونه کړي دي ایام جمع د یوم
او دا دوار لشامل ده نعمتون لهم نقمتون لهم ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور یقیناً دیکھ دلائل لی دے پارا دہر یو صبر کون کی تابدار شکور صفت بندہ امراضی او صفت اللہ امراضی چه شکور صفت بندشی مانا تابدار شکریہ استن کے او چه صفت اللہ شی مانا قبلون کے نمانا جدا جدا راضی وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ کلا چوی موسیٰ علیہ السلام فالقوم تا یاد گئی نعمت دا اللہ پتا سبان دے کلا چی خلاص کڑی تاسو دا فرعونیانونا رسول بے تاسو بدضابونا وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ او حلالور بے دامن ستاسو وردلتی واو راڑو او سورہ بقرہ کی واو نو راوڑے اشارہ دیتا چدا مخی تیر شوئے یعنی نور عذابون امو اولاد اللہ ملالولو وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ ملالول بیزامن ستاسو جوندائی ببری خود ستاسو چینا کائے نساء پا اعتبار دا ما یکون ہوئی راتلون کی وقت پا اعتبار چراتلون کی وقت کی اگا خزے گرزے دے نساء وطا ہوئی قرآن کل تیرشوی وقت پا اعتبار او کل دراتلون کی وقت پا اعتبار باندے تعبیر کئی لگواتو لیتاما اموالہم تعبیر یوں کہ پا اعتبار دا مانکانا تیرشوی وقت لگا بیا خو یتیم نے بیا خو ظلمے دے خمخ کی یتیمو دارنگی در دی نساء یذبیون ابنا ویذبیون ابنا اکوم العلوم بیزامن ستاسو جواندائی بپر خود استاسو جنا کائے او دارنگی کے دو ستاسو کے ازمائشو طرف طرف ستاسو نلوئے او دا دیر لوئی امتحان دے چلے سڑی مخ کے داغ بچے علالی نو دا دیر لوئی امتحان دے وَإِسْتَعْذَنَ رَبُّكُمْ کلاچے اعلانو کستاسو رب کتاسو شکر باسینو زیاد بکما تاسو لگو نعمتنا او که انکارو کتاسو نا شکری اکڑا تاسو اننا عذابی لشدین یقینن عذاب زمان سخت کنا شکری امکڑا نو عذاب بگر باندے راشی وقال موسیٰ ان تکفروا انتم ہوئی موسیٰ علیہ السلام کا کفر گئی تاسو اواغ رسول کا جسم کا کی ٹول نو یقیناً اللہ دے بے پرواہ استائل شوئے دا آتا آیاتو نے بطور تمہید ذکر کر اس اول لفظ علم او دا دین بعد جدال المشرکین مال انبیاء مشرکین دا انبیاء سر جگڑی کڑے ہوئے علم یاتکم نبع الذین من قبلکم قوم نوح وعاد وثمود آئین دے راغلے تاسو تا خبر دا کسانو جس تاسو نا پخواو دا قوم دا نوح علیہ السلام و دا عادیانو دا سمودیانو او دا کسانو جرستو دینو لا یعلمون الا اللہ نبوئی گی پتا داد دا غیبان دی مگر اللہ سمطلب دیر قومنا تیر شوی دی او دا غی عیساد اغا اللہ تا معلوم دے بل چاہتا پتہ نشتا مورخین تخمیناً ذکر گئی چاہی وہ دورا جب تیر شوی دی اور دورا قومنا تیر شوی دی دا تخمیناً ہوئی اغی وہ یو لاکھ سلیری ذرا انبیاء کم و بیش دا کم و بیش ورسر زکوئی چه دا تخمیناً وی تعداد چاہتا پورا میں دے معلومہ لا یعلمون الا اللہ نبوئی کی بتعداد دا غیبت اللہ راغی دی غیتا انبیاء راغی بدلائلو باندے فردو ایدیوں فی افعائیم دے آگائے لگ پتا مواما فردو ایدیوں دے ردو کے ضمیر چاہتا راجے دے بیا ایدیہم
دلتا کہ دا ہم ضمیر چاہتا راجع دے فی افواہم او دا فی افواہم کے ضمیر چاہتا راجع دے دا درے زائینا ردو کے ضمیر ایدیہم کے ضمیر افواہم کے ضمیر دا چاہتا راجع دی نو یو جواب دا چلا زمائر راجع دی انبیاء ہوتا اول فردو کی ضمیر راجع دے قومون ہوتا او اسانوں میں لگا ردو کی ضمیر راجع دے قومون ہوتا دارستو زمائر راجع دے قومون ہوتا نمانا دا فردو ایدیہم فی افواہم واپس کر دے قومنو خفلو اللہ سن لرا فی افواہم بخفلو خلو کے سمطلب ہو چھ انبیاء علیہ السلام مسئلہ بیانولا نو دے قومنو بخفل اللہ سن واپس کر خفلو خلو کے نو دو مطلب دی یو مطلب دا چخفل اللہ سن بخفلو خلو کے واپس کر چھ انبیاء با مسئلہ بیانو لن دی بور پوری خندا کولا خندل بے ور پسی نو انبیاء با مسئلہ کولا نو دا ساڑی لے چھ خندا نور جیو دے خان دی نو دا خلر روانو جاڑشی نو دی با انبیاء پوری مسخرہ کولا نو سبے کول چھ انبیاء با مسئلہ کنوی بنا اللہ اور اللہ بے خلیل تاونی ہوا لیکن دے خلیل بے روان اخکاری دا نو انبیاء پورے بے خاندل اور خلیل بے روان اجارا اور اللہ بے خلیل تاونی آئی بے ملامتا کول یو مطلب دا اور دویم مطلب دا چدائی والا سنہ واپس کر پخبر لا سنہ پخبر خلو کے چھ انبیاء تبا غسو وس بے پیرا سیدنا نراز بدے لاس بے چکو لگو اپکان بے چکو لگو دو مطلب ہے دی نو قومونو تا زمائر راجے فردو ایدیہم فی افواہم واپس گئے دے قومونو اخپل اللہ سن لرا پخپل اخلو کے یو مطلب دا غشا او دا آگے دو صورت شو دویم مطلب دا ردو کے ایدیہم ردو کے ضمیر راجع دے قومونو تا ایدیہم ضمیر راجع دے قومونو تا افواہم کے ضمیر راجع دے انبیاء تا نمانا دا فردو ایدیہم واپس کدے قومونو خبلو اللہ سنرا فی افواہم پخلود انبیاء علیہ السلام کے سمطلب ہو چکلا انبیاء با مسئلہ کولا دیبا انبیاء اللہ پخلے باندے لاس کے خدا چپ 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 منتب اللہ خبر نہیں چپ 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 او انبیاء اللہ بے پخلے لاس کے خدا دویم مطلب دا واپس کرتا اقبلو اللہ سن اللہ را پخلو دا انبیاءو چدا خبر بنکے او درم توجہ ردو کے ضمیر راجع دے قومون ہوتا ایدیہم کے ضمیر راجع دے انبیاء ہوتا اور افواہم کے ضمیر راجع دے قومون ہوتا ردو کے افواہم کے ضمیر قومون ہوتا ایدیہم انبیاء ہوتا نو مطلب دا فردو ایدیہم واپس کدے قومون لاسون دا انبیاء علیہ السلام فی افواہم بخبل خلوگے سمطلب چپا انبیاء بے نور واسنا رسیدہ لاس نبیونیو پلاس بے والا چاکو لگو دا انبیاء پلاسون بے چکو نو لگو واپس کر دے قومن اللہ سنہ دا انبیاء علیہ السلام بخبل خلوگے پلاس بے والا چاکو لگو
وقالوا انا کفرنا بما ارسلتم به او ایدائی منگا کفر کردے پاگا چھ تاسو لگلی شوئی باغی باندے او منگائی پا شک کے داغنا چھ تاسو منگا را بلیغی تلالا شک ان کی قالت رسولهم نویل با انبیاء دائی آیا پا دین دا اللہ کی تاسو شک کوئی چا پیدا گونگے دا سون دزمکو دے یدوکم راہوالی تاسو لگا دید پارا چھ بخنن کی تاسو دا گناہون استاسو اور رستو کی تاسو لگا نیٹی مقرر تا نو رستو کی نیٹی مقرر تا نیٹا خواستم مقرر دا آئی کہ امک کی رستو نکی لیکن امک کی دیر شوی دی لا یستاخرون ساعتا ولا یستقدمون چنیٹا را چین نمک کی گی او ساعت او نرستو کی گی او ساعت نو دل دیوا خیر کون سا مطلب ہو نو مانا کہ اگا اشکال رضیت التراجم و قرآن تے منگ حل کردے دے چاہ سدے وَيُوَخِرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى رستو بگی تاسو لگا دا عذابوننا نیٹے مقرر تا نیٹا کو دے ایسے مایا مقرر دا وعذابون اور تکلیفون بدر باندے نرازی کتنا فرمانی نے کیا کنا فرمانی کے نو عذابون اور تکلیفون بدر باندے رازی قالوا ان انتم الا بشر مثلنا وی دینی تاسو مگر بندگانی زمگا ونتا کے ارادہ کوئی تاسو چھ بند گئی منگل ارادہ آغا سنا چھ عبادت کو زمگا مشرانو نراڑی منت دلیل خیارا نوی دیتا انبیاء دائیو نہیں منگا مگر بندگانی استاسو ونتا کے زبان دے ما دائی وی نور دے کا بشار دے وہ بشار دے وے شیخ القرآن دے ازلی و افریدی وی پیغمبر نور دے کا بشار دے پانا کے ناغو تاوی پیدا دے بشار ناو که دے نور ناوی دے بشار نا وی داغنا پیدا بشارو که نور وی بشار نوی هم بشار شکنا وی اول تا پوش کو ما شیخ القرآن و تاوی وایا وی اولین دے کا آخرین دے شیخ القرآن و تاوی سڑی سم پختو کے راتا ہوا ہے تارا بیوائی پتی سپوئی گا مجھتا سوائی وینا وام چه اولین دے کا آخرین دے نو تا بیارا بیوائی اولین دے کا آخرین دے پختو کے ہوایا یہ پختو کے سنگا وام شیخ القرآن و تاوی دا سوائی کنا چه پلار نمخ کی پیدا ہو کرستو پیدا ہو نو زوان دا پلار نرستو پیدا ہو تا سوائی چه مخ کی پیدا ہو وینا دا خوما میں بخلا دا شو خبرہ کا اولین دے کا آخرین دے دی سوالین قالت لهم رسولون نوی دیتا انبیاء دا دیو نیو منگا مگر نیم دا مگر بندے مستاز ہونتا کی ولیکن اللہ یمن علا من یشاو من عبادے فرق شتے منگا تاسو یوشینیو فرق شتے سناسو بندگی رائی کی یوشانیو خو لیکن اللہ احسان کئی بچا باندی چی خوشی دا بندگانو دا اللہ نا احسان پا انبیاءو کڑے ہو پدان مخلقو اندے کڑے وما کان اللہ ندی مناسب منگلا را چرارو منگا تافتا موجزہ مگر پہ اجازت اللہ او خاص با اللہ باندی زان دے اس باری مومنان او سدی منگلا را چا منگ با زان نسبارو با اللہ باندے وقد حدانا سبولنا او تاکی سرا مضبوط کریو منگا اللہ پلارو فلو باندے زمان پلارو یعنی اغلاری چا اللہ خولے وے وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا او خام غام منگ با صبر کو پاگ باندی جو تاسو منگ لا تکلیفونا راکڑا انبیاءوی منگ با خام خام صبر کو وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ او خاص با اللہ باندی زان دی اس باری زان سپارون کی وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ
او ویل با کافران و انبیاء تا لنخرجنکم من ارضنا یو خبر دا چه خامغا بباسو منگا تاسو لا دخبل ملکنا دخبل ازمکنا او دویم او لتعودن فی ملتنا یا بشئی تاسو زمان پا دین باندے عود پا مانا دسوارا دکا عود خودی توی چه بنده ولی او شکی او داغی نلاد شو بیاغی ترازی نو انبیاء علیہ السلام آغای خو پا شرک کے نو دا دای پا دین کے نو نو سنگا دل دل لفظ او درار او لتعودن فی ملتنا منوائی دل دل پا مانا دسوارا دے دا ورنہ انبیاء دا غی پا دین نو او لتعودن فی ملتنا یا بشئی تاسو پا دین باندے دا دو خبر باغی کولی یو لنخرجنکم من ارضنا دویم او لتعودن فی ملتنا نو اللہ بهم دو اعلان نوکل یو فاوها الیہم ربهم نوائی بوکردیت رب زدائی لنہلکن ظالمین چی خامخا علاقو بظالمانا لام دو تاکید انہوں تاکید سقیلہ غیر آوڑے ہو لنخرجنکم او لتعودنکم او لتعودن فی ملتنا نو اللہ لام دو تاکید انہوں تاکید سقیلہ راڑو لنہلکن الظالمین چی خامخا علاقو بمنگا ظالمانا او استود نبذرکو تاسو لرا پس مکا کی پس دائینا اولا نسکننکم الارض من بعدهم اللہم دو اعلانا وکل ذالکا لمن خاف مقامی داد پار دہا غچا چغی اریگی زماد پیش آئینا وخاف وعید اریگی دا عذابنا واستفتو طلب دفاتیو کدائی دے مومنانو یا طلب دفاتیو کدے کافرانو چکہ تاسو پاکائی نظفتا دراشی تاسو لا وخاب کل جبار نعنید او تاو انیش ہری او سرکش نادگر جبار سرکش دبند صفت چراشی تاو انیش ہری او سرکش نادگر او آخوات دین دی جہنم و اسقا ممائن صدیدین او سکول بشی بدائی باندے و بودوین زونا چه گوٹ گوٹ بطیره یغیل راو کری بنیه چه اس کی دیل را پیوزاله گوٹ گوٹ بطیره پیوزال بینیشیس کله مرائی که بین خلیدان ترخی بو بئی و یاتی الموت و رازی بزرد عمل دهر طرفنا نبی دے مڑکی دن کے ومن ورائی عذاب غلیظ و اخوات دینا مخی دینا دے عذاب سخت مثل الذین کفروا بربهم اس مثال پیش کئی مثال دا کسانو یعنی مثال پیش کئی دا اعمالو مثال مثل الذین کفروا بربهم مثال دا کسانو چی کفر کرے برابان دے اعمالهم دا عملون دائیہ یعنی مثال لکافران دا عمل کرامات نستدد به الریح پشان دا یرو باند دے چه والو دے یغیر رباد فی یوم عاصف پاغر وقت اوچا کے چه اوچا ردی ایری پرتی او سلائی راشی نو ایری والو دے او ایرو کے سشے پاتے نشی دغت مشرک عمل دے دے حجونو کی دے عمریو کی دے خیراتونو کی و چه شرکو کی نو اگر طول عمل والی بھی برباد شی او دانی اس عجر دتا ملاو نشی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ویلیو لقد اسمعت لو نادیت حیا ولیکن لا حیات لمن تنادی لقد اسمعت لو نادیت حیا تا باورو دیواکتا جوندی تا آواز کرے ولیکن لا حیات لمن تنادی لیکن تچ چاہتا چگے نوغا کی جوان نشتے نو ولو نارن نفحت لا اضاعت ولیکن انت تنفو فی الرمادی
ولو نارا نفحت لها اضاءت کور ویو تا پکی ورکڑ نو بل شویو ولیکن انت تنفخ فی الرمادی لیکن تی ویلا پکی ورکے ویلا پکی ورکے نو داغی صفائدہ دا عمل دا سے دے او دی وجنا قرآن کریم وی وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا دای چا کم عمل کرو من باغی توران دی شو فجعلناه هباء منصورا اب من غبار نستل و گردو اغا عمل بے ختم شی او کلا قرآن وی عاملت الناصبات تصلا نارا حامیا عمل اکڑے استڑے شویو او دن وشی اور گرم تا اگا عمل قبول نو دارنگ دلتا کیوموئی لا یقدرون مما کسبو اللہ شے قادر بنشی دی دا غسنا چھ دی کڑیو پہیس چی باندے یعنی اس عجر بنی ذالک هو الضلال البعید او دام داد گمرائی لرد حقنا الم تران اللہ خلق السماوات والارض دویم لفظ علم او دے دویم لفظ علم نا بعد احوال المشرکین فی ما بینہم ذکر کئی احوال المشرکین بخبر میانس کے آیا تنو گورے یقیناً اللہ پیدا کری اسمان و زمکے دپار اخیار کول حق کفو غشیدہ اللہ نے رب کتاب و مقدس مکینا اور رب ولی بپیدائش نوی باندے و ندیدہ پا اللہ باندے سکران و برزو للہ جميعا اور پیش بشدی اللہ تطول سورہ بقرہ کی اندازہ سے یوصل وش پہ تمایات کے ویلیو تبریت عابدین و معبودینوں چیوبن سر بمشرک ریوانی پا قیامت کے وبرزو للہ جميعا پیش بشدی اللہ تطول نو بوائی اگا کمزوری غافا اگا کمزوری اگا شاگردان اگا موریدان اگا کشران اگا کسان تا چغی زور اگا مشران انا کننا لکم طبعان منگا تاسو بسیورا روانا مبستاسو تابداری کڑوا صاحبہ زفتاب سے روانو ما زفستان موریدو ما انا کننا لکم طبعان منگا تاسو بسیورا روانا یہی تاسو لرگون کی زمن دا راب دا اللہ نسشے قالوا لو هدانا الله لهديناكم نبوائی ورطا مشران ہائے کہ توفیق را کرے منتا اللہ نمبا تاسو تلار خود لیوا برابر دا پا منگ باندے کہ منگا فریاد کرو کہ منگا غلی کینو صبر کرو ما لنا من محیث نشتے دے منگ لارا فائی دخلاسونا من دخلاسون لارا نشتے سورہ آراف کی امت دیر شمایات کی دغا سے تیر شویو اول دماغ گنا یاتون وارولیو سورہ سبا سورہ عذاب گنا یاتون وقال شیطان لما قضی الامر کل چدئی تنگ شی راضی ہوئے اخبر نکس اخذوئی با پیران و مریدان راضی اخبر مشر سخذو کاغر اللہ سے چالو کر تو شیطان لبراشی وقال شیطان لما قضی الامر بوئی شیطان کلا جفے سلب شہید عذاب یقینا اللہ وعدہ کروتا سروا در اشتیا او مامدر سروا در کروانو ماما تکڑوا دی لرا اللہ خودر سروا در کرو چھ قیامت برازی او زبادر سر حساب کو ما او ما وعدہ کرو چیزا تاسو بخلاصو ما فاخلفتکم ما تکڑوا دا تاسو سرا گوریو خبردا تشپ مائی مرادوی تاسو کے مورو وما کان لیا علیکم من سلطان نو مال را تاسو باندی سے زور زور ہمینوئی را شیخ دراؤستی اللہ انداو دکم مگر ما دعوت در کتا صلاح فستجبتم لی
نو تاسو قبولتیا وکړه زما ما بل شرک دعوت درک نو تاسو را منډه کړه ما وی څوک وی پیر بابا لزیه گاڑی تیار دی نو تارا منډه کړه تارا وخته اچھا دی بادیوالی پیر بابا زندہ باد پیر بابا زندہ باد روان بھائی ما بنے بزورا نوی بولتا دی شیخ القرآن وی اللہ دیو بخی وی بلان شیر کی مدرسو ما تو برا چھت باندی میں کمروا بلاوٹای بلان شیر کی ناسا بھائی ماسکتان دی شور شچلی دی کمرین راویتا ما بالکونای تشم لاندې سړکو چې مې وکتل په دې سړک باندې هندوان روان دي او ګنګا لځي هندوان روان دي او یو تن आवाज کوي ګنگا جی کی جے او ورپسې نو وایي ګنگا جی کی جے یعنی ګنگا زندہ باد ګنگا جی زندہ باد ګنگا جی او زندہ باد دلته چې عالمه نو یوغل روانو ما پا سڑک پخارا ادرو دما گاڑی روان دی او پاگی باندی دا مشرکین ناس دی روان دی او پیر بابا زندہ باد پیر بابا زندہ باد اجنڈے لگولی دی نو سنگ جاگئی جانڈے لگولے او منفتی عرصتے روانو دیو ماغا سے روانو عادو بها مانن سوائی و مثلی یغوس و یعوقن بحث ذالک من ودی بیارالل او سنجد یغوس و یعوق سر دوستی و اسے ماغا شروع کرا عادو بها مانن سوائی و مثلی یغوس و یعوقن بحث ذالک من ودی وقد حدفو اند شدائد بسمها کما یحدف المستر بالواحد سمدی او داغی پنو میں بیا چگے شروع کرے سنگا چاہ جس پریشان اللہ تچنے ہوئی ہے وَكَمْ نَحَرُ فِي سَوْحِهَا مِن نَحِيرَةٍ اُحِلَّتْ لِغَيْرِ اللَّهِ جَهْلًا عَلَى عَمَدِي اب یاغ گڑانا بسان روان کری دی او دا اولیاء بزیارت دنیا لالی وَكَمْ طَائِفٍ عِنْدَ الْخُبُورِ مُقَبِّلًا وَيَلْتَمِسُ الْأَرْكَانَ مِنْهُنَّ بِالْأَيْدِي او دیر دا قبرون چاپی رگم دی او داغیا خرزی داغیا گٹی داغیا شناختی خلیا او چپ چپ شروع کری داغیا چاپی روان دی حدیث کے راضی لا تقوم الساعة حتى تغلب اليات النساء دوس حول ذي الخلیصہ قیامت نمت کے بعد یاد دوست قبیلے خزے ذل خلیصہ زیارت میں چاہ پیرا کناٹی ڈا پئیا الیات النساء دو اگر کناٹی دوست قبیلے اگر غٹی غٹی خزے ہوئی نو بیا بگو زیارتونو نے چاہ پیرا گلی اسم ورش زیارتونو کیوں گورا کرنا روان دی اور زیارت لازمہ او زیارت میں چاپی رگر دی شیطان بھئی ماں کو پزورا نوے راوستے وَمَا كَانَ لِيَا عَلَيْكُمْ مِن سُلطان نو ما لگا تاسبان اس زور مگر ما دعوت درگ تاسولا نو تاسو قبول دیا اکڑا زمان نو ملامت کوئی ما لگا ملامت کوئی زانونا او نیمزا ستاسو فریاد اوریدون کے او نتاسو فریاد اوریدون کے زمان انی کفرت بما عشرتمونی من قبلو زه انکار کوم باچ تاسو شریک کړو مال را مخکي د الله سره اشرکتمونی تاسو ز شریک کړو مال الله سره شیطان خو چا نو شریک کړي او چې غیر الله د الله سره شریکو دا د شیطان شریکولو سورہ نساء کی 13 شروع یدعون من دونی الا اناثا یوسل والسمایات کے یدعون من دونی الا اناسا ویدعون الا شیطانا مریدا دی نرا مدد گئی بغیر دا اللہ نمگر مرا او دی نرا مدد گئی مگر شیطان سرکش دغت مرو عبادت
دا زیارتون عبادت دغیت دا شیطان عبادت ہوئی ان الظالمین لهم عذاب علیم یقین ظالمان چیزی دیلوی عذاب دردناک وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ او دن بکرشیا کسان چگئی ایمان راوے و عمل کرے و نیک جنت دلتا چبئی بعد لانتی دون داغینا والے ہمیشہ وی پدے کے پر حکم در عبد دائی باندے تحییتون فیا سلام او پیش کا شاید دائی واپدی کی بھی سلام سلام یو بلدبا سلام سلام کئیو بچو سید اللہ دا عذابنا بچو سید اللہ دا عذابنا علم ترک ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبا ودرم لفظ علم او دین بعد الامثلة للفریقین دو دوارو ڈالو مثالو بیانی دا مسئلے دا توحید والاو دا مسئلے دا شرک والاو تنو گورے سرنگ بیانی اللہ مثال لکلمے توحید طیبتان کلمہ پاکا کلمہ توحید کا شجرت طیبت بشاندہ غنب خیبان دے طیب آخونا اصلها ثابتون چمون داغی مضبوط وفرها فی سمائی او سانگ داغی برخت لی کا مضبوط ہونا منڈ مضبوط دے سانگی برخت لی دغه سک مسئلہ توحید دا منڈ مضبوط دے اصل مضبوط دے او سانگی برخت لی چه موحیدی نو عرضا کی نیم اللہ دے او خارو دار دے تو دے او گلہا گلہی من بیزن ربیہا اور کئی دا اخبر میں اولا رہا وقت پا حکم دا رب دے باندے دغه سے مسئلہ توحید دا دا صدا اللہ کا مضبوط ہونا چه بر سانگی خطلی اور نیوی ورگئی خلقولا خیر رسی خلقوتا فائدہ رسی خلقوتا نیوی ورگئی پیرانی پیر جلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ سے کویلی من شاخ بلند بار پرز میں وی توحید من شاخ بلند بار پرز میں وی توحید ودرہ گزر سنگ زدن عارن دارم سر توحید غدنگا ونیما کما خلق بگٹو باندی اولی فروانی نشتا ودرہ گزر سنگ زدن عارن دارم لارا باندی خلق زیو ما بگٹو دی زما اس پروانی نشتا من شاخ بلند بار پرز میں وی توحید ودرہ گزر سنگ زدن عارن دارما شکر للہ کن مردے مرسیدیم بدوست افری بات بری حمت مردان ایما اذا اللہ شکر دے چیزر دوست آگا نجان نشینای تو رسیدما او داما حمتن کرے دا اللہ میرا بانا ہوندی نذکا اللہ را باندی دا احسانو کو او دا میرا بانی را باندی اکڑا دا اللہ کرم او دا اللہ احسانو چه اللہ را باندی دا احسانو میرا بانا اکڑی منوائیو افلت شموس الاولین و شمسنا افلت شموس الاولین و شمسنا ابدنا لا افق الولا لا تقل لا دلغ نور ویرون دکشو او زمانگا انوار اسم بنسبت نهاری لار دے شیخ القرآن اللہ دی برحمتو نے دیگی دا آغا ننم آغا ننم جاندے دا نورستان دا مرونو کے آغا یادی دا کنار پا سردارو کے آغا یادی گی دا بیخشان پا برونو کے آغا یادی گی او دا دنیا پا گوٹ گوٹ کے آغا یادی گی او درسون دی دا قرآن دشمنان دے قرآن پلاس کے ورکو او پاگئی درسون شروع کرل افلت شموس الاولین و شمسنا ابدنا لا افق الولا لا تغربو اگا نور ورن لا اندوشو او زمن اگا نور
उसम पर निस्फ नहार बांधी उड़ार दे और उसम यादीगी चाय कार करो कलिमतन तय्यबा चावा कलिमत तौहीद और कलिमा पाका वमसलु कलिमतिन खबीसतिन तुती कुलहा कुल्लहिन बिइज़्नि रब्बिहा कलिमा पाका वर्गई मियों लरा हर वक्त पे हुक्म द रब दे बांधे दम वही दीन दिया वही तेरा फायदे अली वज़ल्लाहु लम्साला लिन्नास और बयान ही अल्लाह मिसालुना खल्क़ुता लअल्लहुम यतज़क्करून खाम खाच दई पनवाखली दई देना नसीहत वाली पन वाली लोगों को चाच तो चने वाले नायुसुम ताज़ दियो दाई नुम अगर जवांदे दाई अगर मिशन और दाई अगर कार दाई अगर तहरीक अगर उसम जवांदे वमा सालू कलिमातिन खबीसातिन और मिसाल दा कलिमे शिर्क इब्न जुज़ई माना कई कलिमा शिर्क का शजरतिन खबीसातिन पशांदा उन्हें पलिते बांध दे दागा उन्हें बेकार बांध दे उट्टुसत मिन फौक़िल अर्ज़ चुन खलो देशी दे पास दज़मकेना मालहा मिन करार निविदे लड़ा टिंगे दला आवा बेकारा बूटे चलाने रुजारा नहीं है मजबूतियाँ नहीं है और दज़मके दे पास हम खती है चलके सिलाए राशि नपरेती बिया दास मसाल बयान तो शिर्क दावी इस सबूत समझबूत वाले सकलाक वाले निश्ते युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा मजबूती अल्लाह कसांची ईमान रावड़े दे बिलक़ौलि साबित पे ना मजबूत बांधे पे जोंद दुनिया के और आखिरत के वज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन मुहल्लुकुम राय वही अल्लाह पर ज़ालिमानो वयफ़अलुल्लाहु मा यशाअ और कई अल्लाह राच ख़ुशिदा अल्लाह मशहूर आलिम चिकला वफ़ात के दो नो अगर मशहूर आलिम फ़कीह अब्दुल मलिक कासानी चिकला वफ़ात के दो सूरह इब्राहिम में शोरों का पहालत दम गदम की और सिद्धि आयातुन लगारे युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा व युज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन व यफ़अलुल्लाहु मा यशा चिदाए हुए नुसाई वर्ग अल्लाह परस लकई और मजबूती एक मसले तौहीद अलम तरज़ल्लज़ीना बद्दलू निअमतल्लाहि कुफ़रन उसलरम लफ्ज़ अलम और दिन बाद ज़जर और तफ़रीफ़ तो न गुरिया गसानता चरी बदल के नेमत अल्लाह दे वजह कुफ़रना वहल्लु कौमम दारल बवार और आए उस दे कौम लरकूल दहलाकता जहन्नम ताज दन बशी देता व बेसल करार और बजायदा स्तूप नेदा जहन्नम और गज़ूल दई अल्लाह लरब मिसल अल्लाह लियुज़िल्लु अन सबीले देर पारा चखताश दई दिलार चान जामिदाशी चखताश दई दिलार द अल्लाह ना नु ऐसा गवालई नु यकिन नु वापस के दिल सासु दी उड़ता वह दमा बंदिगान और कसान तो चीमान रावड़ दे युकीमुस्सलात छह बादते बदनियों की वही फिर में मारा धकना व खर्च की दागना चमका दैले वर्ग पटाव खारा मखदाग न चराबशी और अल्लाह बे उनफी वाला खिलाल चन्न भाई गिल्ले देना बे जिक्र का शराय पे क़यास का न भाई के लेन देना न भाई के खर्च वाला वस्तला वाला खिलाल और न भाई दोस्ती दे मुशरिकीनो दोस्ती मुवाहिदीन हो भाई वाला खिलाल न भाई दोस्ती दे मुशरिकीनो अल्लाह खिलाओ यौम दिन बादुम लिबादिन अदू
الله الذي خلق السماوات والارض الله هغه ذات دی چې پیدا کړي اسمانو زمکه او رالیږي د برنه اوبه نو باسي په دې باندې میونه خوراک ستاسو دپاره وسخر لكم الفلك تابع کړی ستاسو دپاره کشتۍ لتجري في البحر بأمره چې ځي په دریاب کې په حکم د الله کشتۍ د الله تابع کړي دا په نعمتونو کې شمېرلې ده دا د الله تابع کړي وسخر لكم الانهار او تابع کړي تاسو له دریابونه ولې هغې د الله تابع کړي دا توربېلې دا ډیم چې کله جوړ شو نو په دنیا کې دا 2 نمبر لوی ډیم دی ځکه دې دا ډب د اوبو تقریبا 80 کیلومتره دی د دې دا نه چې روان شوی توربېلې نه نو دا هغه ټاپو ته رسېدلی دا ډېر لوی جدوا او دغه ته رسېدلی دا ډېر لوی ډیم دی او ډېرې اوبه یې را جمع کړي دي نو کله چې دا جوړ شو دا تشه ګټه او خاوره ده زمونږ ګاډي هغه وخت کې زمونږ بسونه و لومبې پرمټ په دې روډ باندې من کړو نو سوابای نه به زمونږ بسونه چلېدل پنډای ته نو په دې باندې پرمټ نو سوابای ټوپای غازي تربیلا او بیا واسه سمندال او بیا پنډای نو دا پرمټ نو موږ دا پرمټ وکړو او هغه وخت کې زمونږ 3 ډبې بچالې دي نو هغه د دې بند پاسه تللی دا هغه وخت کې دا دهشتګردي مهشتګردي نه وه امنو نو په دغې باندې به ګاډي روانو نو موږ به دې بند پاسه تلو دې ډب ته چې به کتل ډېر لوی ډب و بیا یو وخت کې زه په دې کې په لانچ کې هم تللی وم بره د مولانا ولی الله صاحب ځای ته نو دا یو غټ ډب دی دا یې چې جوړ کړ نو بیا چې د اوبو زور راغی نو دا بند خوځېده داسې او دا چې کله جوړېده اول کې نو زه وړوکی وم موږ سره ډرایور مجاهد به ورته شیخ القرآن وي موږ سره وړوکی پاتې شو بیا طالب و بیا سبق یې هم داسې ډېر په شوق به نه وي لاوبالي ونیو نو بیا شیخ القرآن وي ته ملا هسې هم نه شوې او خامخا واده به کې بچي به دي نو ته زما ګاډو سره چل زده کړه نو هغې ډرایور سره کړ نو هغه چل زده کړه نو هغه زمانه کې زمونږ ټرکونو د اختر ورځ وه موږ شیخ القرآن ته موږ چکر لځو یې ورشئ موږ مجاهد ته وی راځه دا میجر صاحب و دا مشر ورور مې و زه وما نو موږ لړو توربېلې ته توربېله کې زمونږ یو ملګری مولانا محمد اسماعیل صاحب د اسماعیلا اوس هم ژوندی دی او ډېر کمزوری دی الله دې ورله صحت ورکړي بله شپه راغلی و ګاډي نه چې کوز شي راختې نه شي نو زوی په شا باندې راخېجولی و خو پنځپیر ته لازمن راځي او مرکز سره خپل تعلق اوس هم شته یې ډېر کمزوری دی الله دې ورله صحت ورکړي نو هغه هلته کې امام و موږ هغه څخه لاړو نو هغه بیا یو جیپ دغه کو پای کې موږ وګرځېدو توربېله کې نو هغه وخت دا سرنګان جوړېدل لا بند من نه نو هغه سرنګ ته موږ کوز کړ ډېر کاته و او ساجیبه غوندې ده بیا خو اوس خو هغه باندې اوبه روانې دي نو دا بند چې کله اوبو زور راغی دا خوځېده کوم انجینیر چې دا راکړی نو هغه ځان وویشته انګریزو چې زه به ناکام شوم نو بیا چا دوی ته ووایي چې په دې باندې یو آیت ولیکئ نو آیت یې ورته دا و وسخر لکم الانهار وسخر لکم الانهار نو دی بیا په ګټو ګټو باندې هغه پې ولیکه اوس هم پې هغه کېدی شي به وسخر لکم الانهار چې هغې پې ولیکه نو هغه بند په ځای ودرېده
شيخ القرآن نوتا دا لغا خیر وسخر لکم الانهار دا پیولی کئی ناغی پا گٹو گٹولی که و بیاغ بندو درید گنده خلق و سرغمو بند راشلیگی و سیلاب رازی وسخر لکم الانهار وسخر لکم اللیل والنهار وسخر لكم الأنهار تابقري تافلولي وسخر لكم الشمس والقمر دائبين تابقري تافل النص وما يميشا او تابقري تافل باش باورده او دارقري تافلا دهرا غسنا چه تاسو مختل پیز بار ده حاله وجبا مختل لیانو پا حالت پہ اعتبار چه ضرورت کمو وَإِن تَوْدُوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا او کشمیر ای تاسو نعمت اللہ نوبن شمیر ای دیلا یقیناً انسان دے ظالم و ناشکرا گورت دا آیت دل دے ہم ذکر کرے او دا آیت بیا سورہ نحل کے ہم ذکر کئی اطلا سمایات کے خوان تے تاتمہ بدل کی آنتے ہوئی وَإِن تَوْدُوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَإِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ انتے تاتمہ بدل کا لکہ یو حالت دا ملمی یو حالت دا قربی سڑے چی دا بار نراشی نو خلق کوئی یرا ڈوڑای والا کول غاڑی ذکر بار نراغل دے او مال خدمت کرے و ڈوڑای والا کول غاڑی نو ڈوڑای والا کی جو ڈوڑای والا کی نو اگا ملما اگا شکریہ ادا کی دیرہ میرا بانی ایرہ تا تکلیفو کہو تا دورا کڑاو دے کڑے دیرہ میرا بانی شکریہ ادا کی مہرما شکریہ ادا کی اور قربان اگوی زیارہ بیغم شما دائی پا ما باندے حقو دا دعوت باندے والا کو ظلمکو دل تا کہ بندہ مہرما دے نو مہرما دا شکریہ ادا کول پکارون دسو کر ان الانسان لظلوم کفار یقیناً انسان دیر ظالم دے و ناشکر دا اللہ دے چاہتا شکریہ ادا نکڑا دے چار سے بل تکو زبان نبارا تکوی دل ادا دی اما سر نشتے ہو دا شاعران مایران نی اکثر دی منگا خواریو منگا سشے نشتے ہو منگا غریبانیو منگا خنادارانیو چون مردی دا گلے ہو دا نوئی ہے چه ما سے تورا کری دا زکو دو چه ڈوڑا لائی کن نیم چه دا سا خدای را کری دای پا مالوی نعمت دے دای شکریہ نا دا کئی ہر سوکو او دا میل قربا دا دای چه اگوی زا بیغما شما دای او دعوتو نو انتی سورہ نحل کے دا قربا ذکر ہوگا چه اللہ در باندے نعمتو نا کری دی خدا نے چیزان در نخلاص کرنا وَإِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ بیا بیا بدر باندے میرا بانائی کئیو بیا بیا بدر لدر کئی کتا خوشحال شکریہ ادا کیا ہو کنا دیو اجی ڈوڑائی دیو خوارا شکریہ ادا کا الحمدللہ اللذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین دبل بدرستخان دیو خوارا دا شکریہ ادا کا اکل طعامکم الابرار وافطر عندکم الصائمون وسلط علیکم الملائکہ وذکرکم اللہ فی من عنده ناجوڑا بیمار دیولی دے رنجور دیولی دے شکریہ ادا کا الحمدللہ الذی عفانی مما ابتلاک بھی وفضلنی علی کثیر من الخلق تفضیلا دا اللہ حمد نواما چیزے داغا مرض نخلاص کرے ما داغا تکلیف نخلاص کرے مجھے تیپی مبتلا کرے اور یہ بڑے اور خلق غرا کرے ما دا خدای شکریہ پار حال یدا کو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اس واقعہ دے ابراہیم علیہ السلام لترغیب کلا چرے ابراہیم علیہ السلام وارب زماؤ گردہ کلد امنا وَجُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ اول امن گفت دے دیکھا چھے امن نہیں تو اس نے شکولے وَجُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ
او بچ کی ما لرا زما اولاد لا دے عبادت غیر اللہ نا دے عبادت درگاہونو نا واربا زمنگا دے دی درگاہونو گمراہ کری دیر دخل گونا یددائی دیر آمدد کولو نو چاچ زما تابداری اکرن دے زمانہ دے چاچ نافرمانی اکرن زما فَإِنَّكَ غَفُورُ رَحِيمٌ لیکننیت بہن کے میرا بانا وردانوی چھ انکا انت العزیز الحکیم یا انکا انت العزیز نہ دلتا غفور رحیم ہوئی کتے معاف کے زب خوشحال امام ومن آسانی چاچ زمان آفرمانی اکڑا لیکننیت بہن کے میرا بانا وَرَوَ زَمَائِنِّي أَسْكَنْتُ مِنْ ذُرِّيَّتِي ماستور نور گفل اولاد لا پاکندہ کی چننا دفصل والا پنی ذکور سا عزت من باندے ذکر بیت اللہ کت ازائی کے دے چار چاپی رتنا غرونو اس کو یو طرف تا غرونے ختم کرل اگا جبال عمر و اگا نور اگا کٹ کرل اگا یو طرف تا لا پاتی اگا کداو دا غرونا بواد غیر ذرین بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة وعرب الزمنگا لیقیم الصلاة دیر پارا چپا بندیو کی دموزا فجل افیرتا من الناس نو در لواج من خلقو تحوی لهم چمیلان کئی گئیتا تحوی لهم حواوی پمانا دا میلان قیاس مزاربه درگو پمانا دا میلان او هوایا ہوا جشی نو بیا پمانا دا محبت سمی اسماو باندشی اگیا ہوا نو بیا پمانا دا محبت نو دولا مانی دی تاوی الہم چھ میلان گئی دیتا یا تاوی الہم چھ محبت گئی دی سرا او جامع ورگو گم من ثمرات او رزق ورگ دیلا دا میونا خام خاچ دی شکر باسی واربا زمنگا تخپوی پاگا چھ منگا پٹوی پاگا چھ منگا خیارا کھو او نے پٹی گیا اللہ نفشے نخکتا او برا حمدنا دی اللہ غزات لا وحب لی علی کبر اسماعیل و اسحاق چویر باخماتا سرد بڑا والینا اسماعیل و اسحاق اسماعیل حاجرینا اسحاق دسارینا ان ربی لسمیع الدعاء یقینا رب زما قبل ان کے دعا گانو ورب زما گردے منگا ادھر ان کی لمانزا اولا اولاد زمنگا ورب زمنگا نو قبول کے زمن دعا ورب زمنگا بخناو کے ماتا زما مورا پلارتا او مومنانو تا پاغرز بانی چودری کی حساب ولا تحسبن اللہ غافلانا او گمان مگوا پا اللہ باندنا خبرا دا غسن جگئی ظالمان انما یواخرون بے شک رستو منگا دی لرا آغا رزتا چکلوگی وراوٹی پائی گسترگی کلوگی وراوٹی دکا حیبت چکل راشی ناسترگی سڑی راوزی موتینا منڈی وونگی بے مکنی روسیم او پشابارو دے شوی سرون ددائی اقنا دیتا ہوئی چی دے زن لاندے والا سکی دے سر والا پشاو آڑے مکنی روسیم پشابارو دے شوی سرون ددائی سمطلب بڑا بڑا بگوری اوار خطابی چسکی لا یردد الہم طرفهم نبو آبس کی دیتا نظر دسترگو دائی سمطلب سترگی لبا رب نور گئی وافدتم ہواء اور ضرور دی بخالی داقلنا ابن جزئی مانا گئی وافدتم ہواء خالی من العقل ضرور دی بخالی داقلنا سوچ سمجھ بے گڑوڑ شوئی ذکر ہے بات کی دسری بیا دماغ برا کار نہ کہیو یو ذل بنیر کی میں تقریو کا دشبی اور یو زوم او ڈھور ہوا سارا تقریب چی میں اوکا روان شما شپاوا بنیر طرف ندی چینلائی دی غرون تا جرا خطن اور دغذائی کی
गाड़ी से चालू शो चटाई रारो त्या चालू शो और गाड़ी रवान शो कंदी पड़ा डुमा ड्राइवर तभी घर थे मखामख का चालू घर था मखामख का क्रॉस शो घर ला गाड़ी रानी नु गाड़ी बिल्कुल उल्टा शो पाई पे बर दियो छत लान दे मन द्वारा पकियो ड्राइवर वार खता शो नु शीशे मातो लम्मा को शीशा मातो मैं वो सफर का सड़िया मैं वो द्वार खता ही नहीं जोड़ा कर चलो गाड़ी वापस चलो शो और मंगा द्वारा तमाम सर फुक्शे हम पहुंचा सर लगे दले नो माँ सोचो कि नारे तमी उरे गदारुस तो दरवाजा खुलावी की नारुस्ता दरवाजा माँ खुलाव का तमाम तावल बारूजा नागा बारूज नु ब्यावर पसी ज़रूर तमा रश दूर पागा लार बावुना हवा ज़माना की बोलूना मुसुलारियो गाड़ी अलोले प्रोडे पाई पे भर दी और छत काटा दे सारे को सरुला पूछी नो आगे जी चरतो मैं चरता नु तो सबरो का मरा नदी के लग साथ बाद ये गाड़ी वाले न माव तलाशो चेगा उतरे इधर न माव तो यार दा गाड़ी राता वाव तो मन सारा लग जोरों के चिरा गाड़ी समको नारीरा सारा जोरों के ना गाड़ी मंगा ब्याप पायो उधरो चक चीते टोले शीशे समाधि दिए सरूरी न चिमंगा आ गाड़ी समुद्रो नारे तमानी तो ऊपर दा गाड़ी स्टार्ट की चारों का तरह गाड़ी स्टार्ट शो नारे तमनी बस परोरो ज़्यादा का सिपे मैं लगू गोरा ची ब्रेक हम लगे दा मैं बस ज़्यादा दा का सी नियो को जमे हुई अखनीवा और यो सबूम ना अमंगा द्वारा रावांशु सार बांगुरी हुई ची मंग पंपिल तराव रसीदो रास्ते रशवा तो बुनिया में चाहे टेलीफोन उन्हों के चलते जो अंधेरा से दिले हो करना नुम्मा टेलीफोन उनको मिसबाउद्दीन दे अल्लाह बखी जो अंधेरा का वक्त और कई प्रोग्राम हो नुम्मा होते हुए तो खुदाई बंदर दूरा को बंदर तपूसु की जितना रोकरा से दे हो करना वे बगमुई जितना बड़ा से दिले नो मैं और से दिले मां नो कला कला है बच्चे राशिम दिमाग कार भी अप्रीलियो अफ़िदतुम हवा ज़ुनून ऐसे बखाली गा कलना वांज़िर अन्नास यौम यातिहिमुल अज़ाब औ यरवा खल्क़ुल रा यौम दा मफ़ूल सानी दे ज़र्फ़ नवे यौम दाना जब आगा रस के वांज़िर अन्नास औ यरवा खल्क़ दहा गौरा दिना चरा बशी दा ज़ाब नुआई बा कसान जो ज़ुल्म करे वारबा ज़मंगा रुस्तु के मंगला नीठी नीज़ देता चमक कबूल त्याओ गुस्ताद बलनी होता बिलारी उगुल अंबियाओ सूरह मुल्क के अंदर से तमायात के राजी अवलम तकुनु अक़समतुम मिन क़ब्लु नो अल्लाह भवन तो या नो इतासु च कसमुनम क़ौल बखवा मा लकुम मिन ज़वाल निश्ते तासु ल ज़वाल वसकंतु फी मसाकिन अल्लज़ीन ज़लमू और से दिली वही तासु बज़ाइनुना कसानु के च ज़ुल्म करे बज़ानुनो वतबय्यन लकुम सरगंशु तासु ता कैफ फ़अलना बिहिम च संकार करे मुंगा गई सरा वदरबना लकुमुल अम्साल बयान करे मुन तासु मिसालुना वक़द मकरू मकरहुम ताकि सरा तकबीरुना दुरुफ दे तकबीरुना वक़द मकरू मकरहुम और ताकि सर दई तकबीरुना दुरुफ तकबीरुना ददाइया द हक परस्त खिलाफ वइंद अल्लाह मकरूम अल्लाह सखा सज़ाद तकबीरुना ददाइया वइन कान मकरूम लितज़ूल मिनहुल जिबाल इन मुख़फ़फ़ मिनल मुसक़्क़ल नुमाना दा पताकी सरा हुआ तकबीरुना ददाइया चिजड़ा के दिली दागिना हुरुना दूरा लोड़े तकबीरुने को चिगुरुने पे जड़ा को लो यह मतलब दा छोटे लोड़े तकबीरुने दा अकबरस तो खिलाफ करियो
داسې تصویرونه چې غرونه یې چړه کول یا د جبال نه مراد دي انبیاء علیهم السلام حق پرست او ان په معنا د نفي باندې معنا دا وان كان مكروم لتزول منه الجبال نو د دیا تصویرونه چې جړه کې د دې ځای نه په شان د غرونو حق پرست دی هو تصویرونه کړیو نو د دیا تصویرونه چې جړه کې د دې ځای نه په شان د غرونو حق پرست هغه داسې کلک خلکو كأن ربك لم يخلق لخشيته سواهم من جميع الناس انسانا داسې خلک الله پیدا کړیو كأن ربك لم يخلق لخشيته سواهم من جميع الناس انسانا تباگی نستارب خپل یار لالا غینا سوا انسانان نو پیدا کړی داسې کلکو لکه غرونه او د اردو یو شاعر وایي वो टिफल किया करे जुगुटनों के बल चले वो टिफल किया करे जुगुटनों के बल चले गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में आवाज पहाड़ पोस रवानी माशूम बसू की शाह सवारान मैदान तो दांगी बहादुर दांगी वो टिफल किया करे जुगुटनों के बल चले गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में बाबू शाह सवार मैदान तदांगी وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال نود ضيا تدبرنا چجڑا کے دلی داغین بشان دو غرون حق پرستا اغدا سیول لکا غر یا پیر بھی مولیانی را جمع کړی تاسو له سړی د موټي عمر سړی تاسو له چل نه دی شیخ القرآن وته یادو مو یو منداو ته پاسې ده عبد الله مولوی شه ورته وی د موټي عمر غر دی غر هغه سر جنگول ځان له سر ماټول دی دا آسان کار نه ته موږ ته دا پته ولګي وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال نود ضيا تكبرنا لتزول منه الجبال چجڑا کی دلی داغین بشان دورن حق پرستا فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله نو خلاف مکو پا اللہ گمان مکو پا اللہ خلاف کون کے دو وعده دا انبیاء سرا ان اللہ عزیز ذو انتقام یقیناً اللہ دے غالب ہو بدلا وستن کے یوم تبدل الارض غیر الارض یاد کا غورد چھ بدل بشیز مکان مخدز مکے غیر الارض غیر دے مخدز مکے نا ذکر پا دے مخدز مکے گناہونا و جرمونا شوی دی نو عدالت با اللہ پا غزای قائمی چھ جرم پہ نہیں شوی دا مخدز مکے بلر کی و بل مخبراولی والسماوات واسمان وبرزوا لله الواحد القهار او پیش بشی اللہ یکی و زور ورطا پیش بش دی یو اللہ زور ورطا او انبا مجرمین پدا رس کے مقررین فی الاسفاد چھتر لشو بھی بزنجرونو کے سورہ حاقہ یو کم دیر شمایات آیت نمبر 29 چالت با اللہ وی خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه انہوں ایدے لراتو کن اور دواچوی او بیا جہنم تدن گئی ثم فی سلسلت ذروا سبون ذران فسلکو او بیا پا غزن زیرون کے اتڑائی چرائی کڑائی بلولوی ثم فی سلسلت ذروا سبون ذران فسلکو دارنگی دلتا کیوں ہوئی وینبا مجرمین لرا پدارت چتل شوی بزنجرونو کے او جانی رضی بید گوگوڑنا قطران گوگوڑ زکاغا ور زرنی و تخشا وجوہم النار او بپار سی مخون رضی پٹکڑی وی مخون رضی ور لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت دیر پارا چو بدلور کی اللہ ہر یو تند داغا چکڑی دی شرکیات کریو اللہ زکا سزا ورکی
ان اللہ سریع الحساب یقینا اللہ دزر حساب والا هذا بیان للنا هذا بلاغ للناس دا رسول دی دپارا دا خلقو تا مسئلہ بیان کا هذا بلاغ للناس دا صورت دا تبلیغ دے خلقو تا تبلیغ کے میں پا قرآنو کا هذا بلاغ للناس ولینذروا به او دې پارا چې ورو کړی په دې باندې او دې پارا چې پوښي انما هو اله واحد چې بشکا دا الله د حاجت روا کیو دا مسله بیان کا وليذكر اولو الالباب او دې پارا چې پنواخلی عقل مند اول اتایاتونه وټول تمهید بیا څلور ځله لفظ علم اولا علم نبا جدال المشرکین مال انبیاء دویم علم نبا احوال المشرکین فیما بینهم او دریم علم نبا علم صلت للفریقین او سلورم علم نبا زجر و تخلیف او واقعات ابراہیم علیہ السلام دا پار ترغیف تبلیغ چه مسئلہ خلق تورسوی تفریح